ویډیو دا ماما څه شو غي کای مخ کلا نه راځه کنه زینا کته ولا راځه کنه ما څه دمه نه دتا سره واوسه والکا یا سبا سکو ما ہاں نیسا دے بورد سر با ٹولو باسی خیر دے تی ورزی تی کالتا سکی سے کے بلا لالتا نانا یہ بند کرے اچھا سوری ٹھیک ہے ٹھیک